Assalamu alaikum. Welcome to class number 6. Class number 6 ته په خیراله درته کوم او په دې ویډیو کې تاسو ته زه انګلیش یادوم په داسې طریقه چې تاسو انګلیش ډیر آسان یادولی شئ او دا ډیر اهمه ویډیو ده. نو تاسو له پکار دي چې دا ویډیو مخکې شیر کړئ، دا ویډیو مخکې خپل ملګرو سره مخکې شیر کړئ، دا ویډیو اخیره پورې وګورئ او دا ویډیو مه سکپ کوئ. نو ټول نه اول خبره دا ده چې انګلیش یادول نو فرست اف آل تاسو ټول اوله خبره کوم نمبر 1 خبره دا ده که تاسو هر زبان یادول غواړئ، نو که انګلیش یادول غواړئ، که عربي یادول غواړئ او که تاسو مورنۍ زبان نیټیو لینګویج چې کوم دی هغه کو هر یو وي، نو تاسو به صرف انګلیش یادولی شئ. لکه مثال ته انګلیش یادې نو ته به صرف انګلیش کې به خبرې ډېرې کوې، پریکټس به ډېر کوې. نو پریکټس کول هم انګلیش یادېږي، پریکټس کولو سره خو هغې نه پس ویډیوګانې کتل او هغې باندې پریکټس کول او که تاسو څاورئ نو هغې باندې پریکټس کول، نو تاسو پریکټس ته انګلیش یادولی شئ. نو راځئ چې خپل کلاس شروع کړو. کلاس نمبر 6 جملې هغه د یوزیجز په پښتو کې هغې جملې او هغه څنګه استعمالولی شئ، نو تاسو په دې ذریعه تاسو انګلیش یادولی شئ. نو راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. نو تاسو څنګه پته ده زه دغه شان تاسو د کلاسونه انلاین کلاسونه الم، نو دې طریقې سره تاسو انګلیش یادولی شئ. موږ څه اولنی ورډ دی بری. بری څه ته وایي؟ بری وایي ښخېدو ته، یو کس دفن کول ښخول ته انګلیش کې بری وایي. بری مطلب ښخوله، لکه مطلب I buried him. I buried him مطلب ما هغه ښخ کو. I buried him ما هغه ښخ کو. ښخول ته څه بری، نو ما هغه ښخ کو. I buried him. په دې کې مین ورب دی bury. bury څه ته وایي؟ ښخېدو ته. دویم نمبر ورډ موږ څه دی؟ fracture. fracture څه ته وایي؟ کله چې لاس کریک شي او لاس کې کریک راشي، مات نه وي خو هسې لږ کریک، هغې ته انګلیش کې fracture وایي. لکه نو مطلب کریک لږ چې مات شوی وي هغې ته fracture وایي. fracture لکه فار ایگزامپل I have fracture in my hand. I have fracture in my hand. د دې مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې زما لاس کریک شوی دی. I have fracture in my hand. زما لاس کریک شوی دی. نو کله چې لاس نه مات شوی او هسې کریک شوی وي، نو هغې ته په انګلیش کې fracture وایي. fracture نو تاسو دغه شان دا ورډ استعمالولی شئ fracture. یا تاسو داسې هم ویلی شئ چې I have fracture in my feet. I have fracture in my feet مطلب زما خپه کریکه شوې ده. بل ورډ موږ څه دی؟ squander. squander څه ته وایي؟ یو څیز فضول خرچ کول. یو څیز فضول خرچ کول یا یو څیز فالتو لګول، لکه اوبه خرچ کول، اوبه فالتو استعمالولو ته سکوینډر وایي، یا پیسې فالتو خرچ کولو ته سکوینډر وایي، مطلب فضول خرچ کول. نو دې کې هر څه راځي، لکه فضول خرچ کول، نو ځان د فضول خرچۍ نه وساتئ. نو فار ایگزامپل موږ انګلیش کې څنګه وایو؟ Don't squander the money. Don't squander the money څه مطلب؟ پیسې فضول مه خرچ کوه. پیسې فضول مه خرچ کوه. دې مطلب څه دی؟ Don't squander the money. لکه squander مطلب تاسو یو څیز فالتو خرچ کول ته squander وایي. یا تاسو داسې هم ویلی شئ چې Don't squander the water. اوبه فالتو مه خرچ کوئ. دې کې ګناه ده. نو دغه شان په انګلیش کې موږ وایو Don't squander the money. پیسې فالتو مه خرچ کوئ. نو سکوینډر دې کې مین ورډ دی، مطلب خرچ کول، فالتو لګول یا اسراف کول. بل ورډ موږ څه دی؟ فاسن. فاسن یا ټای دې څه مطلب؟ تړل، یو څیز تړل. لکه مثال غوټه تړله، یا مثال موږ ځان تړل غواړو، زه به تا وتړمه، نو تړلو ته په انګلیش کې فاسن وایي. نو فار ایگزامپل مطلب څنګه؟ I fastened the nut. I fastened the nut. I fastened the nut څه مطلب؟ ما غوټه وتړله. نو هر قسم یو څیز کله تاسو تړل غواړئ، نو تړلو ته په انګلیش کې فاسن یا ټای وایي. نو تاسو فاسن دواړه او ټای دواړه تاسو یاد کړئ او تاسو دا په جملو کې استعمالولی شئ دغه شان فاسن. لکه مثال پښتو کې موږ وایو چې ما هغه ونې پسې وتړو، نو I fastened him at the tree. ما هغه ونې پورې وتړو. نو موږ څه جمله ده؟ I fastened the nut. ما غوټه وتړله. تړلو ته fasten وایي.
فاسن تړلو ته وایي. بل ورډ موږ څه دی ټرسټ اوور. ټرسټ اوور مطلب په چا باندې اعتبار کول. زه مثال په تا باندې اعتبار کوم یا ته په ما باندې اعتبار کې یا زه په هغه باندې اعتبار کولو ته وایي. چا باندې بروسه کول، چا باندې اعتبار کول، چا باندې اعتبار کولو ته په انګلیش کې څه وایي ټرسټ اوور. نو ټرسټ اوور مطلب څه دی اعتبار کول. لکه زه په تا باندې اعتبار نه کوم، زه په تا مطمئن نه یم، نو اعتبار کولو ته انګلیش کې ټرسټ اوور وایي. ټرسټ اوور مطلب زه په تا باندې اعتبار کوم، نو زه په تا باندې اعتبار کوم. I trust over you. I trust over you. زه په تا باندې اعتبار کوم. نو اعتبار کولو ته په چا باندې بروسه کولو ته انګلیش کې ټرسټ اوور وایي. ټرسټ اوور مطلب زه په تا بروسه کوم، زه په تا باندې اعتبار کوم، نو اعتبار کولو ته ټرسټ اوور وایي. بل ورډ موږ څه دی ریلای. ریلای مطلب متفق کېدل. نو څنګه متفق کېدل یا مطلب تاسو څه ډیسیژن کوئ، تاسو څه مشوره کوئ او تاسو په خپل منځ کې متفق شئ، تاسو په خپل منځ کې صلاح وکړئ متفق شئ، نو متفق کېدو ته ریلای وایي. ریلای مطلب متفق کېدل، صلاح کول، مثال بس متفق کېدلو ته په انګلیش کې ریلای وایي. ریلای. فار ایگزامپل I relied with them. زه د هغوی سره متفق شوم یا زه د هغوی سره په دې خبره باندې راضي شوم، نو راضي کېدو ته ریلای وایي. تاسو دغه شان نورې جملې هم استعمالولی شئ، متفق کېدل یا راضي کېدل، رضا کېدل. نو ریلای I relied with them. زه د هغوی سره رضا شوم یا زه د هغوی سره راضي شوم، زه متفق شوم په یو خبره باندې، نو ریلای به تاسو یوز کوئ. صحیح ده. بل ور موږ سره چې دا ډیر اهم دی او تاسو په خپل لایف کې یوز کوئ، دا موږ سره دی ډیپ ایرډ. ډیپ ایرډ مطلب ځان ننګاره کول یا چا باندې ځان ننګاره کول. څوک درته څه خبره وکړي موږ وایو که نه لکه تا ځان ولې ننګاره کو، ننګاره کولو ته په انګلیش کې ډیپ ایرډ وایي. نو ډیپ ایرډ ننګاره کولو ته وایي یا ځان نه خبرو کې اچولو ته وایي. تاسو دغه شان ډیپ ایرډ استعمالولی شئ. لکه فار ایگزامپل موږ وایو که نه تا ځان ولې نهنګاره کو. Why you deep-eared yourself. Why you deep-eared yourself مطلب تا ځان ولې نهنګاره کو یا تا ځان ولې شپېلی کول. موږ وایو که نه نو شپېلي کولو ته ځان شپېلي کولو ته څه وایي ډیپ ایرډ. ډیپ ایرډ شپېلي کولو ته وایي ځان شپېلی کول یا ځان نهنګاره اچول یا ځان په ناخبرو کې اچول. Why you deep-eared yourself تا ځان ولې نهنګاره کو. دغه شان تاسو دا ورډ په نور جملو کې هم استعمالولی شئ. دغه شان تاسو پرفیکټلی دا ورډ استعمالولی شئ او په ډېر لایف کې یوز کولی شئ. دې ورډ باندې تاسو پریکټس وکړئ، دغه شان استعمالوئ، نو تاسو به انګلیش انشاءالله زر یادېږي. بیا بل ورډ موږ څه دی فلیکسیبل. فلیکسیبل څه ته وایي لچکدار څیز ته یا څه چې لچکي یا لچکدار څیز یي هغې ته فلیکسیبل وایي. فلیکسیبل لچکدار. مثال په بیټ کې لچک دی موږ وایو که نه نو لچک ته فلیکسیبیلیټي وایي او لچکدار څیز ته فلیکسیبل وایي. فلیکسیبل لچکدار. فار ایگزامپل لکه مثال there is flexible the bed is flexible. بیټ لچکدار دی یا په بیټ کې لچک دی، نو لچک یا لچکدار ته په انګلیش کې فلیکسیبل وایي. موږ به څنګه وایو په انګلیش کې لکه بیټ کې لچک دی نو د بیټ از فلیکسیبل. تاسو هغه شان هر څه تاسو لچکدار استعمالولی شئ. لکه تاسو ویلی شئ چې the wood is flexible. لرګی لچکدار دی. تاسو هر څیز لچکدار استعمالولی شئ. لچک ته انګلیش کې فلیکسیبیلیټي وایي او لچکدار څیز ته فلیکسیبل وایي. the bed is flexible. بیټ لچکدار دی. بل ورډ موږ څه دی tired یا jaded. tired یا jaded څه ته وایي ستړي ته وایي. یا مثال ته ستړی شي ته یا بس کار وکړي هغې نفس ته ستړی، دې ته وایي jaded یا tired. jaded یا tired دا دواړه ستړي ته وایي. یو کس څه کار وکړي بیا ستړی شي. لکه فار ایگزامپل I became tired yesterday. پرون زه ډېر ستړی شوی یم. پرون زه ډېر ستړی شوی یم. نو I became tired yesterday. پرون زه ډېر ستړی شوی یم. نو ستړي کېدو ته become tired وایي. tired ستړي کېدو ته وایي. یا تاسو داسې ویلی شئ چې I became jaded yesterday. زه پرون ستړی شوی یم. نو تاسو ستړي کېدو دپاره تاسو jaded یا tired استعمالولی شئ. jaded یا tired تاسو د ستړي کېدو دپاره استعمالولی شئ.
او که دا ویډیو خوښه شوي دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ او د نورو ویډیوګانو کتلو دپاره او د انګلیش کورس زده کولو دپاره انګلیش د فلوینسي زده کولو لپاره انګلیش یادولو لپاره تاسو د غواړئ نو دا پیج سره سبسکرایب کړئ د چینل سره هم سبسکرایب کړئ پیج سره فالو کړئ انشاءالله نیو ویډیوګان به تاسو مخې ته راځي نو مهرباني وکړئ د ویډیوګانو سره مخکې شیر کوئ